من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال الشاعر وله ملك ينادي كل يوم لدول الموت وقلوب الخراب. وقال الشاعر تجرد بلاد پاک ساتا ہمیش د شرک دخیری د قربانگارو و د سرو سر پیوند و نکڑی حلال حلال دی د حرام و نپرهیز کرمودان چرتا د اوخ پشان پدوار و جان مشمن و نکڑی تب د پاک نبی خیسته دربار تسنگ ورشی چه د دې ځای د یارۍ د دوستۍ فن ونه کړې. درود شریف قابل القدر علماء کرام طلباء اعزام او د دغه کلي او علاقې سره تعلق لرونکو غیرتمندو عزتمندو سپین ږیرو او نوجوانانو او کشرانو ماشومان ورونو من تاسو له الله ډېر د خیر په مجلس کې د شرکت توفیق راکړ. دې باندې ټول الحمدلله ووایو. ټولو نه مخکې به زه تاسو ته دا معذرت وکړم زما باندې ډېره زیاته خرابه ده ځکه الحمدلله په دې شو قدر د میاشتې نه زموږ درسونه شروع شي. تاسو ته مولانا عبدالصبور صاحب وویل سهار د 9 نه 9:30 پورې درس دا پورا د مړی متاثر شي. 6 غنټې متواتر درس الله په فضل سره او بیا د ماسپښین نه وروسته بیا اکثر بیان شي. مازدیګر مانځه پسې بل درس دی، ماسپښین مانځه پسې بل یو حدیثو درس دی. او زه معذرت کوم زما مړی لږ ډېره ښه نه ده که تاسو چاته صحیح اواز نه رسي. ټولو نه مخکې زه تاسو له مبارکباد درکوم چې د دې فساد او د فتنې په دور کې الله پاک خپل کور ته راوستئ او د 10 سپارو د قرآن د اورېدو توفیق یې درته درکړي. تاسو په الله یقین وکړئ دا سود الله پاک چا نه کوي. یو سړی جومات ته دننه راغلی و بل سړي ورته ویل راوځه هغه وایي زه دروځم خو ما بهر ته در پرېږدي نه په شیشه کې په کړکۍ کې چې هغه وکاته وایي جومات خو بلکل خوشی دی نو تا څوک نه راپرېږدي هغه وایي کوم ذات چې تا جومات ته دننه نه راپرېږدي هغه ما د جومات نه بهر نه پرېږدي. بعضې خلک الله جومات ته دننه نه راپرېږدي او بعضې خلک الله د جومات نه بهر نه پرېږدي. محترمو خدای چې د چا نه ناراضه شي د ده نه جایداد نه لي د ده نه کور نه لي د ده نه پټۍ نه لي د ده نه الواد نه لي الله چې د چا نه ناراضه شي الله د هغو نه د سجدو توفیق اخلي. بیا د هغه تندی ځان ته په ځمکه نه لګوي. موسی علیه السلام د رب دربار ته روان و یو جوان له مخې نه راغی نوجوان موسی ته چې کله د الله دربار ته لاړې ما ډېر زیات ګناهونه کړي دي نافرمانیانې مې کړي دي چې ما له به الله کله او څنګه عذاب راکوي. موسی علیه السلام چې کله د الله دربار ته لاړ وی الله زه چې راتلم په لاندې یو نوجوان او ما ته یې داسې یو درخواست کړی دی. رب ورته وفرمایل موسی دغه نوجوان زما په عذاب کې ګرفتار دی خو دی پرې پوهېږي نه. وی الله دا څنګه عذاب دی چې دی پرې نه پوهېږي. وی موسی ته له ما د خپل شان مناسب سزا ورکړه ده. وی الله دا څه سزا ده اگر تکلیف او عذاب خو دی ته وایي سړي ته د مصیبت غم پریشاني چې دی پرې پوهېږي نو دا څنګه سزا شوه. الله تبارک وتعالی ورته وفرمایل موسی ته له ما د خپل شان مناسب سزا ورکړه ده.
څومره چې زما ذات لوی دی دومره لویه سزا مې ورله ورکړې ده. یا الله دا څه سزا ده؟ وایي د ده نه ما د ده د ګناهونو د وجې نه د نیکو اعمالو توفیق اخیستی دی. او زما په عذابونو کې لوی عذاب دا دی. تاسو وګورئ بعضې خلک به ټوله ورځ په پټي کې لالون کولی شي، په منګوره کې به ګاډۍ چلولی شي، په دوکان کې به ډیوټي کولی شي، په چوک کې به ولاړې ډیوټي به کولی شي، خدای د پنکې لاندې په پوس قالین باندې یوه ګنټه به نشي ودرېدی. دا ولې؟ دی خدای ځان ته نه ودروي. وایي ته د کائناتو سپېری انسان یې، ستا غوږونه هینډسفري ګنده کړي دي، او ستا سترګې د موبایل سکرین ګنده کړي دي، او ستا دماغ د فحاشۍ عریانۍ سوچونو ګنده کړي دي، او ستا لاسونه د ظلم او د سود او د بربریت او د رشوت پیسو ګنده کړي دي. ته به د دنیا ټول کارونه کولی شي، خو چېرته به زما د قرآن آیاتونه زه ستا په غوږونو کې دننه نه کړم. دا کوم کسان چې راغلي یئ وروڼو، دا تاسو نه یې راغلي چې راوستي یئ. ستاسو یو عمل به الله ته خوښ شوی چې تاسو یې خپل کور ته راوستي یئ. اوس چې لاړئ کله خپلو کټونو او بسترو ته لاړئ، نو د زړه د آه نه به د خدای شکر ادا کوئ چې یې زما ربه دا تا په ما څومره احسان وکړو چې سره د دې ګناهونو دې زه خپل کور ته راوستم، الله ځان ته دې ودرولم. خدای الله ستا څومره سود و. محترمو مسلمانانو، نیکي خدای بغیر د رب د توفیق نه نه کېږي. او احسان ته به الله نه جدا وایي چې موږ لوی کار وکړو او رانو شل لکاته او یاره دونه اوږدې اوږدې نه وروڼه، د دنیا دپاره خلک په یو وخت باندې ودرېږي. که اوس چا ویلی چې د تراوح په ختمېدو باندې به لږ باندې راشن ورکوي، یو کیلو دال به یو به ورسره پلانه ډینګوي، بیا به تاسو وایي چې په یو وخت به ودرېږو. خیر دی، خو ودرېږم ځان وژنه به خو داسې کوم. او دا پته په شیخ بلتون کې په 2009 کې لګېدلې وه چې 3 ورځې به 25,000 روپو ته زموږ خلک ولاړ وو. بوډا به د ځوان نه مخکې او ځوان به د بوډا نه مخکې وو. نه چا نه ګرمي کې د مردان په ګرمۍ کې، نه د چا په ملا دړو، نه د چا په خپه دړو، نه د چا طبیعت خرابېده. هله به خبر شي چې تعلق جبې له ورشي. نن د دین یو معمولي غوندې کاري موږ ته شیطان دومره دروند کړي. الله دې زموږ په حال راحمت وکړي. چا چې تراویح وکړې وروڼو هغو نه څه کم شو، چا چې ولکړې څه یې زیات کړه. دا پته به سبا د خدای په عدالت کې د قیامت په ورځ باندې هلته کې ولګي. وروڼو خبره ډېره اوږدون نه، خو دا خبرې مې دې لپاره وکړې چې تاسو به د خدای لوی شکر وباسئ چې الله راباندې لوی احسان وکړو. محترمو، د خدای نعمتونو کې د ټولو نه لوی نعمت ایمان دی. ایمان چې د چا سره وي، که د ټولې دنیا بادشاه دی نو هم دی کامیاب دی. که ایمان د چا سره و او د ده سره د دنیا یو شی نه و هم دی کامیاب دی. ایمان ورسره نه و دی د ټولې دنیا بادشاه دی، دی ناکامه دی. ایمان ورسره نه و دی خیراتي د دنیا دی، دی بیا هم ناکامه دی. ایمان ډېر قیمتي نعمت دی. الله دې زمونږ ایمانونه زمونږ سره د میدان محشر پورې پاتې کړي. وروڼو ایمان چې د چا سره وي، که د ده سره د ټولې دنیا دولت وي، دا سړی کامیاب دی. تاسو زما دې خبرې ته د زړه نه غوږ کېږئ. حضرت سلیمان علیه السلام د ټولې دنیا بادشاه دی. او الله ته سوال کړی وی رب هب لي ملکا لا ينبغي لاحد من بعدي. خدای ما له داسې بادشاهي راکړي چې د قیامت د سبا پورې بل څوک ونه کړي. علما په مجلس کې ناست دا سوال یې ولې کړی؟ پکار دی چې بل چا هم کړی وای که نه. سلیمان علیه السلام دا سوال ځکه کړی دی چې د هغه دا مملکت یوازې مملکت نه و، بلکې دا معجزه وه. او چې د بل سړي هم داسې حکومت وی بیا به معجزه نه وه. ځکه وی خدای ما له بطور معجزه یو حکومت راکړي. حکومت یې څنګه و؟ دومره لوی حکومت یو چې د مشرق مغرب شمال جنوب باندې حکومت و. او داسې حکومت یو چې د هغه خفیه ادارې چې وي هغه هوا وه. یو ورځ دی په جاه و جلال را روان دی، دې خوا میږۍ ولاړه ده چې وایي که ته حضرت سلیمان را روان دی. میږو ته یې فوراً حکم وکړو یا ایها النمل ادخلوا الی مساکنکم. میږو خپل کورونو ته دننه شئ. سلیمان علیه السلام را روان دی. لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. سلیمان داسې نه چې هغه د هغه لښکرې به تاسو خپې کېږي او ویې چتئ. سلیمان علیه السلام انټیلیجنس خفیه ادارې هغه هوا وه. هوا راغله او دا خبره یې واوړه او سلیمان علیه السلام ته یې ورسوله. خانه لږ کښېنه، دې ټایم کې له تندې نه چا رسېږي نه کښېنه. زه خبره کوم عادت یې وبوی دا بیا نه کېږي.
څو بل ټي وي نه چې تاسو واسه کوی څه بیا کوي ما ته وخت ورته کوی نو الله خبره سليمان عليه الصلاه والسلام چې انټيليجنس کله خبر راوړ چې ویګي ستا خلاف دا یو شکوه ظاهره کړې ده په فورا هغه باغې اکشن واخیست ویګي راووسته ویلې تا چې وی چې سليمان به مونږه پایمال کی نو ولې زه ظالم یم چې زه به تاسو پرېږدم تا ټوله خبره نه اورېدلې باچای که نه ما خو ویلي چې وهم لا یشعرون دوی به پوهېږي نه مونږ واړه واړه یو اته به په مونږ باندې له پاسه خپې کېدې حدیث کې تصوف على علماء یو بله نکته لیکي وایي د میږۍ د خپلو میږو ته ذکر ووي چې دننه شئ که دوی د سلیمان علیه السلام د لښکرې وویني نو لیحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون د دوی زړونه به په عمل شي چې خدای تعالی د دونه لویه باچایي وکړې د مونږ میږي وي چې پړه کې چې د ګیله رانه شي بهرحال سلیمان علیه السلام ته میږۍ وي ما وی چې دوی به خیال نه وي همون واړه واړه یو خپه به راباندې کېږي سليمان عليه الصلاه والسلام متويخا تاسو دا تطور ولي بدا د خدای دی بدا الله ولا رضا بدا د الله عبادت دی ډېر عجیب عجیب خبره وکړي تفسیر مظهری لیکلي به ورته سليمان عليه السلام یې ټول دنیا بادشاہ او سليمان ما ته درخواست پیش کړی هغه لوکل ستاسو خدمت دی میګي ورته وی د سليمان زه میګي یم ته د الله مخلوق زه د الله مخلوق یم تم سره شکول زم سره شکول سیده بدل راځه ولر ما ته سپاسنامه پیش کړه خامخا وخنه به فريدي وینا عبادت خبره تکوما یو چې مال زما رب سره عمر مقرر کړ دې دار الله سیوا کا ایو چې زما رب مال کوم رزق مقرر کړ دې دار الله سیوا کا زه خدا تعالی نشم کولای ما مخکې ویل ته څه نشم کولای سیده ځه دومره لوی حکومت یو چې مارغې به باقاعده داغو به حاضري اخیسته یو ورځ حاضري واخیسته حاضري اخیستل دا سنت الانبیاء دي نو په دې کې هدهد نو سلیمان علیه السلام عالم بغیر ونو بما لي لا ارى الهدهد هدهد نشته زینا لك غایب دی دې کې چې کاته وو واقعیا د هدهد راغی چې چرته تللی وي بما د ملکې بلقیس ولید او هغه ملک به د هغې خلاف سلیمان علیه السلام ډېر لوی اکشن واخیست چې کوم ځای ته به یې زړه وشو او هغه د غره سر ته وته نو دا هدهدو دته مولا چرګک وایي مولا چرګک ورته ځکه وایي چې دی اصل کې مولا دی چرګ دی هوکار یې د مولا کړی دی ملکې بلقیس ته دعوت ورکړی نو دته مولا چرګک وایي ادې په دې مرغو کې جدا غوندې د پټکې موالې باقاعده په دې سر باندې داسې ښکلی پاس شمله ده دا د سليمان عليه السلام وزیر پانی و بجلی و دته به ویلا شان تخلق وګورو په څومره جوړی دي دغه وخت راځي په وکړه د تجربه وا 10 غز بسمه کې بدل نه دي دیوګانو ته وی چې زه درځم تاسو بل وشتي نهرونه رواني ابشارونه جوړي خیمه یو مال لګولي سليمان عليه السلام باندې راغی ګټس په بنا سبه بداغه نه تخته وی چوتېګا تخته په پټرول نه چلیدو معجزانه تور روانو د شوړو کې غوډه اجازه نو چې شپږ سو کسان پیدا سلور زره دوسه باندې سم ته علماء وي باغې باندې ولا پاسه لس دی ګل باندې په یو یو لیک کې وینا نه او خانه چولې باغې ولا پاسه ورشوګان دی باغې کې په باقاعده باران شو تر نو کې خور راوړل ډېر لوی تخته په سړي لیکلي دي ګرمي ګور وشو د هوا ته به ما افغانستان ته وسه کابل به لېږي نو دلته به د ګرمي خوب په څلور بجې چې هوا راوړل موسم باندې شو سليمان عليه السلام ته وی دا کف چرکا او ما شام ته ورسو نو د مازیګر نو وروسته شام ته ورسو قرآن ذکر کړی دی روا او عاشر مصباحین نو وروسته وی یوې میاشتې پر سفر کو سهار نو وروسته وی مصباحین پورې یوې میاشتې پر سفر کو دومره لوی بادشاہ خدای دې بادشاہ سره ایمان او زما سره مقصود ده ایمان او سره ایمان رب العالمین حضرت خدای د بادشاہي ولې لیکوا ځکه دې کامل ایمان والو ایمان چې د چا سره نو نه بادشاہي سره راغلی شي او نه وزارت راغلی شي رب العالمین سره دې دوه بادشاہي نه سره دې دوه فوجونه په هوا باندې د حکومت او په باندې د حکومت او مرغو باندې د حکومت او پیریانو دګانو د حکومت رب صفات کې انه اواب نعم العبد انه الاواب دا ډېر خبر ته الله تعالی کوي ولې ایمان وسره د ټولې دنیا بادشاہ د ایمان وسره دی قرآن صفات کړی یو بل واقعه ته وګورئ قرآن د یو نبی کیسه کوي حضرت یوسف علیه السلام دا ډېر لوی نبی تیر شو دی او دا واقعه زه تاسو ته نه وایم خو چې کله د جیل نه آزاد شو او هلته کې د عزیز مصر فعال راغی هغه ته یو اپلیکیشن او درخواست پیش کړو اجعلني على خزائن الارض ما په وزیر خزانه جوړ کړ او دا هغه لپاره خپل مېره ټول پیش کړو ځینې چې زموږ د نشانو چې موږ بدرې په خطا کومه زه خو په خاطر خیال ما ان حفیظ علیم مېره کې خپل دغه
درخواست کې خپل میرټ ولیکو چې زه حفاظت کوونکی ما او زه پوه یم نو وزیر دپاره دوه شرطونه دي یو به په ده کې امانتداري او دویم به په خپل متعلقه پوسټ باندې باقاعده طور پوهېږي چې نسل پوهېږي او د ایجوکیشن وزیري او چې په ډسپلین نه پېژني او د هیلت وزیري نو چې کارغه وي د چا مشر دا به حال وي زه به کندې د سره د رهنما خپله وزارت دپاره قرآن دوه شرطونه ذکر کړي دي یو به دی حفیظي خیانت به نه کوي او دویم به دی په خپله متعلقه عهده باندې مکمل پوه یوسف علیه السلام ته دا پېښ کړی دا درخواست ولې پېښ کړی دی او دا وزارت یې ولې غوښتی دی دا د دې لپاره چې یوسف علیه السلام کامل ایمان والا او هغه ته پته وه چې دا یو وزارت نه که لس ورسره نور راکړي زما په ایمان کې به چېرته کمی رانشي ځکه کامل ایمان والا الله د هغه باره کې وایي دا ډېر یوسف علیه السلام ډېر لوی شان والا نبي عزتمندو که د چا سره ایمان و او د ده سره د دنیا یو دولت نه هم دې کامیاب دی د دې لپاره دلیل بلال حبشي رضی الله تعالی عنه هغه غلام دی او خپل ځان یې خپل نه دی او نه چاته نسب معلوم دی د حبشې نه راغلی دی ډېر په تکلیف ایمان راوړی دی خو د نبي علیه السلام درس کې کېناستلی او ایمان یې راوړی رسول الله مبارک چې کله د معراج په شپه روان و شاته پسې د ابو اوازونه شو وی جبریل د اواز د چا دی وی دا د بلال وی ولې تاسو بلال پېژنئ وی په رب ذوالجلال قسم که تاسو ځمکې ولایتونه پېژنئ لکه موږ اسمان ولایت پېژنو کامل ایمان والا دی چې کله د قیامت ورشي هغه انعامدار به رارواني د جنت دروازې به بندي چې څوک پرې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په جنت کې قدم نه ایښی هغې پورې پکې یو نبي قدم نشي ایښودی نبي علیه السلام به ټول نه مخکې جنت ته ځي خو د نبي علیه السلام پسې چې کله رب العالمین شاه براق راولېږي او دواړو طرف ته په میدان محشر کې فرشتې ودرېږي او په شاهي پروتوکول باندې سرور کونین روان شي جنت ته رب العالمین په منځنه د میزبان نبی علیه السلام د کائناتو مهمان خصوصي دی دی روان دی جنت ته براق پسې راغلی دی او دواړه طرف ته فرشتې ولاړې دي نو په دغه وخت کې د براق دا مهار چې دی نو دا به حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه نیولی نو چې کله د جنت دروازه ته ولاړ شي نو په جنت کې به د رسول الله مبارک نه مخکې قدم بلال حبشي کېږي داسې نه ده چې دی د پیغمبر نه مخکې دی د پیغمبر د وجې نه مخکې دی دی د پیغمبر خادم دی نبي مهربان مخدوم دی ستاسو خیال یې همیشه افسر خان ملک ایم پی ای وزیر په ګاډۍ کې وروسته ناستي او سیکورټي ګارډ په مخکې سیټ کې ناستي دا د رسول الله مبارک سیکورټي ګارډ دی به جنت ته مخکې ځي خو بیا هم جنت ته مخکې لاړ که نه دا د څه د وجې نه د ایمان رسول الله مبارک پېشمنۍ کوي په دې کې دی راغلی د الله رسوله بس که بله ډوډۍ مه خورو سبا خطر دی نبي علیه السلام بله ډوډۍ مه خورې کړه د الله رسول سبا خطر دی بس که نبي علیه السلام بله ډوډۍ مه خورې کړه زما د په الله قسم سبا خطر دی نبي علیه السلام ډوډۍ سره کېښوده چا ورته وي د الله رسول چې یو پیروي سبا خطر دی نو تاسو ډوډۍ نه ایښوده چې بیا یې قسم وخوړو تاسو کېښوده وي سبا نه و خطر دی امام خزیمه دا مؤذن دی دغه دونه پته نه لګي د باب بله خو امام ته لګي مؤذن د مسجد امام وایي چې ووایه وي سبا نه و خطر دی او چې بلال حبشي کله قسم وخوړ الله د ده د قسم رشته کولو لپاره سبا راوخېږي دا ولې 100% ایمان وروڼو ایمان چې د چا کامل و نبي علیه السلام ورته په ژوندانه زیري او نویو که تاسو خیال کړئ کوم یو طالب العلم او سټوډنټ چې په لسم کې اول ګریډ کې پاس شي او دی ډېرې ښې نمبرې والي نو ده د کالجونو والا په خپله افر وکړي وایي ته به زموږ سره داخله والې تا له به موږ وظیفه هم درکوو تا له به کتابونه هم پرې درکړو ستا نه به فیس هم نه اخلو د مخکې نه ورته ووایي نبي علیه السلام چې چا کامل ایمان و مخکې نه یې ورته رزلټ واورو یو موقع کې نبي علیه السلام وفرمایل ما سره د ټولو صحابو ښه کړي دي خو ما د ټولو بنده ورکړې ده خو یو د صدیق اکبر بنده زه نشم ورکولی زه به قیامت کې الله پاک ته ویم چې یا الله د صدیق بنده د خپل شان مناسب ورکړه بله موقع کې وفرمایل عمره ته چې کله وفات شي څوک چې وفات شي هغه پسې پلار جاړي د چا پسې لور جاړي د چا پسې مور جاړي چا پسې خور جاړي خو زما عمره چې ته وفات شي هغه ورځ به اسلام جاړي او بیا وی لو کان بعد نبیا لکان عمر کما نه رسول نبی وی نو دا عمر دومره کامل ایمان والا دی چې دی به نبي یو موقع کې وفرمایل عثمان ذی النورین را روان او
مسجد نبوي کې رسول الله مبارک ناسو اتبع نبی علیہ السلام فرمایل عثمان فی الجنه عثمان فی الجنه عثمان فی الجنه عثمان فی الجنه په جنت کې دی په جنت کې دی دا ولي 100% نمبر یې اوسه ایمان یې بالکل کامل عمر رضی الله عنه پیرو فرمایي ما چې کله ایمان نه وړي لاغې نو رسول الله پسې دغه سیوګي فرشتي را قلم نه کوله کړی یو ورځ سهار رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر رضی الله عنه عمر بیګا مې خوب لیدل او جنت ته وګتل ما خپل باندې ولې د دنه وتلاړم ډیر خسته صدیق اکبر باندې ولې د عثمان استاهل چلاړم د دنه وتلاړم الله رسول ولې دته ته ډیر غیرتی مې که سهار راته ویل چې ولې زما کوته دي عمر رضی الله عنه په جړه شو علیک اغار یا رسول الله خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بهترین نمبر یې څوک ولې ابو داهری چې څوک پتر ډیویډر کې باندې هغه پاس شي نبی او یې دې ډیوټن ول پیسې پړ شرمیدل خپل نام سرټیفیکیټ اخیسته چې کوم کالج ته ځي هغه ځا به غیرتا دې تم څو نمبر یې پتر ډیویډر کې پاس شوی کامل ایمان والا دا مثال له کامل نمبر یې اخیسته ورو یو څه چې څومره قیمتي دومره دغه حفاظت ضروري کته څو خیال کړئ زموږ د معاشره کې سرور الله ډېر لوی قیمت ورکړ دی نو د زرګر دکان ته چې تکل لاړ شي هغه ته یو وخت چې کېنچي ګټي یو به بل ګټي بیا به شیشو ګټي بیا چې دنه لاړ دی هغه په زرګرانو په دکان کې یو الماري هغه ته سیف وي سیف هغه سم سیف هغه خلک په دې ساز لاړ شي په دې روز به نشي کولاواله پای کې یو دراز نو کولا په بل دراز نو بل دراز نو بل نو ازرګری چې مثال کولاوي 15 منټ پیلېږي ادوره حفاظت ولې کړی دی کدا نسرای د قیمتي شي چې څوک حفاظت نه کوي دا لیونی کته سویل چې د منګور نه وسړي پانتولې نه کلاس راغسته وي او ښکارې دی ولې ټول خلک وځي لیونی شوی دا خو ډېر پټ طریقه